د هر قسمه پریشانی او غم ختمولو لپاره یو 15 دعاګانی په حدیثو د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راغلي چې په هغه سره الله رب العالمین زمونږ استاد هر قسمه مشکل او هر قسمه پریشانی زمونږ استاد الله رب العالمین ختمي. اولنی دعا سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه فرمایي وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي دعوة ذنون دعاء يونس عليه السلام اذا دعا وهو في بطن الحوت کله چې يونس عليه السلام د مې په خېټه کې کوم دعا وکړل کنه قران کې هغه الله پاک ذکر کړی دا لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي فانه لم يدع بها رجل مسلم کوم مسلمان چې په دغه کلماتو سره دا کوم کلمات چې يونس عليه السلام د مې په خېټه کې ویلې په دې سره یو مسلمان دعا وغواړي الا استجاب الله له الله رب العالمين بدد دعاء قبولك يعني دعاء مخكي چي سړي دسي وي چي لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين او بیا پس سوکس دعاء وغاري نو الله به ول قبولي. دويمه دعاء د غم او د فريشاني د ختمولو د فاره انس بن مالك رضي الله تعالى عنه فرماي وي كان النبي صلى الله عليه وسلم وي رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا كربه امر كلب چي يو غم یو کار خفکو یو کار کې پریشانی به وتراله نو نبی صلی الله علیه وسلم به دا دعا کوله چې یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. په دې سره الله رب العالمین د بنده غم او پریشانی او مشکل ختموي. دریمه دعا اسماء بنت عمیس رضی الله تعالی عنها فرمای رضی الله تعالی عنها فرمای ویعلمنی رسول الله صلی الله علیه وسلم کلمات ومات نبی صلی الله علیه وسلم سه کلمات خودلی اقولهن عند الكرب او دغه کلمات زوایما په وخت مصیبت کې نبی صلی الله علیه وسلم ما ته ویل دي چې دا د مصیبت په وخت کې وایا هغه کلمات دادی الله الله ربي لا اشرك به شيئا چا مله چې څنګه مخری پریشانی راشي مشکل کې پساو شي ون خلیفه پریشانه کې نو دا ډیر ډیر وایي چې الله الله ربي لا اشرك به شيئا الله به دې مشکل نه اخلاص کې. او سلورمه دعا اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وقهر الرجال او دا دعاء نبي صلى الله عليه وسلم ابي امامه الباهلي رضي الله تعالى عنه تم خودلي و چې سارو ما خام دا دعا وایا الله بری قرضونم ختم کې والله بری پریشانی م ختم کې. او فینزم درود ویل پر رسول الله صلى الله عليه وسلم مانی په دې سره الله رب العالمین د بنده مشکلات او غمونه ختمي. ابي ابن كعب ته نبي صلى الله عليه وسلم ویلو وی کته په ما باندې ډیر درود وی او اکثره برخه د دعا ته په ما باندې درود د فارو واسي د درود د فارې مقرر کی نو نبی صلی الله علیه وسلم دی صحابي ته فرمال اذن تکف حمك ويغفر لك ذنبك. نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل کته په دعا کې اکثره ایسه زما د فار د درود د فارو واسي په ما باندې درود وی نو دا به ستاره فار کافی شي ستاده غمونو فرشانو د فار او دا رنګ ستاګونو نو په الله رب العالمین ما بکی.